کلام نه مخکې دوه شعرونه دي چې یادونه دي شوګرد نیمه شپه باران وریږي. یادونه دي شوګرد نیمه شپه باران وریږي، زه ځان ته کوم ستا یوه قصه باران وریږي. او زمون یادونه دي شوګرد نیمه شپه باران وریږي، زه ځان ته کوم ستا یوه قصه باران وریږي. او زمونږ قتل شوی یا ارمان ځواني مرګه، زمونږ قتل شوی ارمان ځواني مرګه، ما بل کړل ستا د یاد ډیوه باران وریږي. دا به ترنم کې ویم چې ما ته کسرې ولیدې ستا د نازکې سترګې، ما ته کسرې ولیدې ستا د نازکې سترګې، تا چې راواړولې د اوښکو ډکې سترګې. ما ته کسرې ولیدې ستا د نازکې سترګې، تا چې راواړولې د اوښکو ډکې سترګې. زه یې په درسته نړۍ هم بدلولی نشم، زه یې په درسته نړۍ هم بدلولی نشم، ستا دا خانانې سترګې، ستا دا ملکې سترګې. مننه. زه یې په درسته نړۍ هم بدلولی نشم، زه یې په درسته نړۍ هم بدلولی نشم، ستا دا خانانې سترګې، ستا دا ملکې سترګې. نه بیا زارۍ اوري نه منتونه مني، نه بیا زارۍ اوري نه منتونه مني، دا کله کله چې کړي معشوقې کلکې سترګې، دا کله کله چې کړي معشوقې کلکې سترګې. شپې ته به ونیسمه د شکرانې روژې، شپې ته به ونیسمه د شکرانې روژې، خدایه که بیا ووینم د جانان ورکې سترګې. مننه. شپې ته به ونیسمه د شکرانې روژې، خدایه که بیا ووینم د جانان ورکې سترګې. لاليه خیال کوه چرته کې ښکارې نشي، لاليه خیال کوه چرته کې ښکارې نشي، ښکلې همیش ګرځوي ډکې ټوپکې سترګې، او ښکلې همیش ګرځوي ډکې ټوپکې سترګې. مقطع دی چې دا اتڼ لیوالي د ډول د ډنګ لیونی، دا اتڼ لیوالي د ډول د ډنګ لیونی، وقار پیژنو مونږ مستې خټکې سترګې، وقار پیژنو مونږ مستې خټکې سترګې. ډېره مننه، ډېره مننه. دا تخبیه کې مشاعره وه، شفق صاحب د هغې دغه کو د سټیج سکرټر و چې ګوهر د خدای وبخښه، هغه ویره د ریډیو خو ده، په ریډیو کې د ویونکي دي که نه، زما وایي دا ډېر خوښ دي، وایي د دې په اواز هم مین یم لکه شفق صاحب پته نه تاسو ته به یاد یې یعنې منظور آباد کې وه، نو مونږ وایي په مونږ هم د وقار د اواز ډېر خوږ لګېږي. ډېره ډېره مننه. وقار ژوندی بریالی اوسې.